خلق پریدا تو خلق ډیر سره توپیر لري کته سهار په جمع باندې المنس کې کته لخلق سره خکه صدقه ورکه بل اخر عبادت کې او یو خی انسان ته پویږي کدا کارونه ته وکړي الله پاک سره ستاړي کډی را پیوړی کیږي ته چې هر څه وغوړي الله پاک یې درکې ته کله کله ګیلا کې چې زه هر څه کوړم الله پاک یې نه راکې یا هر څه کوم الله پاک هغه څه چې زه غوړم نه راکې پویږي تر هغه اندازې چې ستا ایمان قوي پام دغه اندازه بستا غږ الله پاک اوري ستا لستراوړنې ستا د ایمان د قوت پورې تړلې دي کله چې خپل ایمان قوي کې الله پاک بستا غږ مستقیم اوري کله به ګیلمن نشي ترې هم دومره چې هڅه کوي هم دومره چې ناهیلی دومره انرژي دی منفي انرژي دی په مثبت بدل که او الله پاک سره په اړیکه باندې کار وکړه پیاوړی یې کړه لمونځونه کوه عبادت کوه الله پاک چې څه غوښتې هغه کوه یو ښه دینداره انسان شه څومره چې د ایمان پیاوړی کیږي هم دومره به په ژوند کې ستا لاسته راوړنې ډیری ورسره به ډیر خوشحاله او آرام ژوند لري او په هر څه کې به کامیابي داسې یو انسان به شي چې لاس پورته کړي نبردیگی. سلام علیکم.